همدا نن تاسو یقین وکړئ چې زه مجبوره شوم چې دا نور موبایل بند کړم او ګولې کړم دا د وسوسو له لاسه یو ځوان ده چې مسلسل همداسې زنګونه راوهل وهل او بالاخره میسیجونه او دا پیغامونه چې هر څه مې ورته وویل چې وروره نه ګناهګاره کېږي نه یې کافر خو بیا هم دی بس شلو چې نه ته خو ماته یو وارې بیا ووایه نه ته خو یو وارې بیا ماته قناعت راکړه چې ورته ومې لیکل نه بیا یې میسیجونه راته کول چې نه ته خو ووایه تا خو یو وخت کې داسې خبره کړې وه په ویډیو کې نو د الله بندګانو دا څومره ویډیوګانې چې موږ کوو دا د دې په خاطر چې تاسو ته تسلي درکو او تاسو ته ډاډګیرنه درکو نه دا چې ستاسو تشویشونه نور هم پسې زیات کو نور هم تاسو ته تشویشونه جوړ کو نور هم تاسو ته لهجې جوړې کو الله دې هغه وخت نه راولي موږ د تل لپاره داسې خبرې کوو چې ستاسو مشکل ورباندې حل شي نه دا چې مشکلات ستاسو ورباندې زیات شي دا وسوسو والا ته خبرې وکړه که نه ټوله ورځ ورسره غږېږه بیا هم د ده قناعت نه کېږي دا بېچارهګان مریضان دي دا څوک ترې ګیله هم نشي کولی ځکه که په خبره کېدی که نه او خو موږ خو ورته خبرې کوو الحمدلله او دا زموږ خبرې هم نه دي زموږ خبرې نه دي دا شکر دا الحمدلله چې په هغه وخت کې دا رقم ته خبرې راغلې وې کوم وخت کې چې نبي علیه الصلاة والسلام ژوندی و ځکه که موږ دا خبرې دوی ته کولی که نه تاسو یقین وکړئ چې په 100 کاله کې به موږ دوی ته قناعت چېرته نه ورکړی خو دا شکر ده چې په هغه وخت کې بهترین مثالونه لرو د نبی علیه الصلاة والسلام خبرې موږ لرو نو دا چې ورته وړاندې کړو څه ناڅه دوی ورباندې مطمئن شي زموږ موضوع تاسو ته معلومه ده چې نن د وسوسو په اړه باندې خبرې کوو چینل مې خپل نوی جوړ کړی ده تاسو کوشش وکړئ چې سبسکرایب یې کړئ دا ویډیو لایک کړئ کمنټ وکړئ د دې لپاره چې انشاءالله دا ویډیوګانې پر مخ باندې لاړې شي او تر ډېرو خلکو ورسیږي اولنۍ خبره دا ده نبی علیه الصلاة والسلام په وخت کې د هغه ملګري راغلل او خپل پیغمبر ته دا شکایت وکړ او ورته ویې ویل چې ای د الله پیغمبره زموږ په دې ذهنونو کې داسې واجبه بدې خبرې راځي چې موږ سخت ترې ځورېږو او سخت ترې کړېږو چې دا ولې زموږ په ذهن کې داسې بدې خبرې راځي صحیح شوه که نه دومره سختې خبرې چې موږ دا وایو چې دا خبرې زموږ په ذهن کې نه راتلی له غره نه راغورځېدلې وایي که نه ټوټې ټوټې شوي وایي د دې حدیث مفهوم دا ده خو چې دا خبرې زموږ په ذهن کې نه وای راغلي دومره یعنې بدې خبرې زموږ په دې ذهن کې تاویږي انسان ته که نه ضعیفه ده کمزوری ده کله ناکله وسوسې سي شکونه شي ذهن یې کمزوری شي شیطان له طرف نه ورته وسوسه واچول شي کمزوری ده انسان ضعیفه ده نبی علیه الصلاة والسلام څومره یو بهترین جواب ورکوي ذلک صریح الایمان او کما قال علیه السلام وایي دا خو ښکاره ایمان ده که نه دا خو د دې دلیل ده چې تاسو کې ایمان شته ده ځکه که تاسو کې ایمان نه وای خو بې پروا به مو هر څه پرېږدي چې زه چې هر څه راغله هر څه کېږي زما یې پیسه خو چې دا تاسو ترې ځورېږئ او کړېږئ او دا وایئ چې دا غلط فکرونه دي دا باید موږ ته نه وای راغلي نو دا په دې دلیل ده چې تاسو الله منلی ده اسلام مو منلی ده او تاسو مؤمنان یې یعنې ولې دا خبره کوي نبي علیه السلام دا د دې په خاطر چې تشویش رفع تشویش ختم ستا تشویش نبی علیه السلام ختم که ته باید یعنی دې خبرو ته ونه ځورېږي ونه کړېږي بلکې مطمئن شي باید چې بس الحمدلله زه مسلمان یم او مؤمن یم او الحمدلله باید ووایې شکر باید ووایې دا سوچونه باید ختم کړي نور د الله بنده چې بس ته د ورځې 500 دفعې دا سوچ کې چې کافر شوی ما او که نه شوی مرتد شوم او که نه شوم ګناهګار شوم او که نه شوم او داسې شوم او که هسې شوم او دا سوچونه یعنی ختم کړه الله باندې دا سوچونه ختم کړه دا فکرونه ختم کړه صحیح شو کنه تاسو خپل فکر وکړئ نن سبا د دنیا بهترین ډاکټران او پوی خلک هغوی کومه مشوره دا رقم مریضانو ته ورکوي د الله بندګانو لږ نورو خلکو هم لږ واورئ لږ له هغوی نه هم یو څه زده کړئ چې هغوی څه وایي ډاکټران څه وایي نن سبا هغه دا وایي چې بهترین علاج کوم چې نبی علیه الصلاة والسلام ښودلی ده تر هغه بهترین علاج بل کېدلی نشي نبی علیه السلام څه علاج ښودلی خو دا ده چې زیری ورکړی ده صحیح شوه بلې دا ورته ویلي دي چې ته باید ولینتهی دا یو ټکی ده نبی علیه السلام ویلي اعوذ بالله ووایه خبره ختمه که څه وکړه خبره ختمه که
نور مخکې مزه دی الله بنده دې سوچونه نه ستا هېڅ هم نه جوړېږي. دا غوټې نورې مه ورکوه چې بس دې ته غوټه ورکړه نن دا داسې به شوي بیا پسې بله غوټه ورکړه. نه داسې نه دي شوي، بله غوټه ورکړه. یاره کېدی شي شوي، ته راځه دې نه پوښتنه وکړه. دا یعنې دا سلسله نوره قطع کړه، ختم کړه. دا پړی نور پرېږده، دا سوچونو د فکرونو د غمونو دا سلسله دې ختمه کړه. بس سمدستي راولګېږه او قصه ختمه کړه. بل طرف ته فکر دې بدل کړه، سوچ دې بدل کړه، راتاو شه نور دې الله بنده. بس که نور ودرېږه نور دی الله بنده. هېڅ فایده نه کوي دا سوچونه تا ته. مونږ تا ته 50 وارې دا جواب درکو خو ته بیا هم قناعت نه کوې. د دې معنا دا ده چې ته ضرورت لرې ډاکټر ته. د دې معنا دا ده چې ته زمونږ دا خبره نه منې او بل طرف ته ځورېږي. په تا کې الحمدلله ایمان شته ده، خو فرق دې په دې کې راغلی. مشکل دلته ده، مشکل په اسلام کې نشته ده، مشکل دلته ده. اسلام خو تا ته ډاډګیرنه هم درکړه او درته علاج یې هم وښوده، خو چې ته قناعت نه پې کېږي. مطلب دا ده چې دلته مشکل راغلی ده که نه. موږ مشکل یوازې دې ته وایو چې دلته مشکل جوړ شي په خېټه کې، په خېټه درد شو یا په سر درد شو مشکل پیدا شو. نه، دا مشکل روحاني مشکل ده دی الله بنده. دا هم یو مشکل ده چې ګډوډي د انسان په دماغو کې، په نظریاتو کې، په افکارو کې راشي. نو ګډوډي راغلی ده، ته باید نور متوجه شي او ډاکټر ته هم لاړ شه، یو څه دوا وخوره دی الله بنده، یو څه خپل صحت ته دې پاملرنه وکړه. زه تاسو ته دا ویډیو ډېره نه اوږدومه د دې په خاطر باندې چې هسې هم دغه وسوسو والا اکثره خبرې نه مني. خو زه به تاسو ته اخر کې یو ډېر بهترین نصیحت وکړم. لطفا خیر ده، زما د ورورۍ یو مشوره واورئ، او هغه دا ده چې ورزش شروع کړئ. زه چې هر څه د مریضانو ته دا وایم چې تاسو ورزش وکړئ. ورزش تقریبا پوهان دا خبره کوي چې د هر مرض علاج په ورزش کې شته ده. داسې مرض نشته چې هغه ته دا ورزش ګټور نه وي. یعنې هر څه ته ګټه رسوي، هر څه ته ګټه رسوي. لطفا که رښتیا تاسو سره غم وي که نه او تشویش وي او له دې وسوسو نه ځورېږئ، دغه یو کار خیر ده وکړئ. او دغه ویډیو چې تا وکتله سمدستي دقسې اوس راجګ شه او دا موبایل دې لطفا نور بند کړه. دا موبایل موږ تاسو ته صحیح ده چې ډېره فایده یې هم رسولې ده، خو زموږ ستاسو دا ژوند چې ګډ وډ کړی ده هم دغه خبره ده، هم دغه خبره ده، بله خبره نشته. ټولې دنیا کې ستا ذهن تیت په ترک ده، هر څوک ته پېژنې، له هر چا ته خبرې اورې. څنګه به دا ذهن نه ګډوډېږي؟ د دنیا بهترین اپلیکیشن یو له دغه پروګرامونو نه څه شی ده؟ ټیلیګرام. دا ټیلیګرام مالک تاسو لږ واورئ، دغه خبره، دغه انټرویو واورئ. دومره مشهور، دومره پیسې پیدا کړي، خپل موبایل نه لري. څومره به دا ذهن آراموي، څومره به دا زړه سکون لري. زمونږ ځوانانو ته راشي چې په هره لحظه کې درته میسیج وکړي دی آنلاین. څه ضرور ده دی الله باندې ټولې دنیا سره ته وصلې. نو مهرباني وکړئ موبایل استعمال کم کړئ، فقط د ضرورت په اندازه باندې استعمال کړئ. نو آرام خپل ژوند وکړئ، ورزش وکړئ. که رښتیا در سره سوچ او فکر او غم د خپل صحت وي، لطفا په دغه باندې هم سر له نن نه شروع کړه. هره ورځ ته پوره یو ساعت ورزش وکړه. ته خپله وګوره چې ستا دا دماغ څومره کرا کېږي او ارامه کېږي. یو وخت کې به خپل ځان پورې خاندې چې دا ما څه کول، دومره به انشاءالله ښه شي. خو دا په یاد ولرئ چې هر څه په یوه شپه او یوه ورځ کې نه کېږي. موږ تاسو هر څه ته باید وخت ورکړو، هر څه په نظر کې ونیسو. لکه څنګه چې یو انسان په خپل ژوند کې پر مخ باندې ځي، دغه رقم انسان کرا د وخت په تېرېدو سره ښه کېدلی شي. خو مهمه دا ده چې موږ تاسو ورخطا ونه اوسېږو. مهمه دا ده چې موږ تاسو په ځان باندې نور اضافي بوجونه وانه چو. صحیح شوه؟ او که موږ هم چېرته جواب در نه کوي یا نور مجبوره تلیفون هم باندې بند کړ، نو له موږ نه هم مه خفه کېږئ، ځکه موږ هم انسانان یو، عاجزه یو. موږ ته هم مسؤلیتونه راجي دي. صرف دې ته نه شو کېناستلی چې بس ستاسو د ورځې 20-30 میسیجونه جواب کو هره ورځ. صحیح شوه؟ انشاءالله هیله ده چې تاسو له موږ نه خفه نه شئ. الله مو صحتمند لره. الله دې ټولو ته صحت ور په برخه کې، ستاسو د خوشحاله ژوند په هیله.